السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو قدرمندو زیم ابو بکر او تاسو ګورې خبرونه د یادونو مازیګر د یادونو په مازیګر کې زمنګ سره زمنګ درون ګران ملما قاسم جان سیال قاسم جان سیال چې منګه د یادونو په مازیګر کې ملما کړه د شنګ لټاپ تر غلی یو او ډیر زبردست ووره وریږي منګ ته ډیر زیاته مزو غستا امید لرم چې کتونکو به تیم ډیر زیاته مزو والی نو قاسم جان سیال سره تاسو ملاقات کو قاسم جان سیال د یادونو په دې مازیګر کې منګ تاسو ته هرګلې وایو ډیر ډیر مننه بکر صاحب تاسو مننه کوم د یادونو مازیګر د ټول ټیم مننه کوم چې موږ له فدی یادونو مازیګر کې مقرره کړه او شنګ لټاپ ته راوستو قاسم جان سیال کتون کې به انتظار کې هم ته پته ده چې هغه نه شیرونه غزلې د انتظار نه برداشت کیږي نو کدا غو سره خپل سقیتی شیرونه شریک کین تاسو به ډیر مننه وي بالکل دا خو لاول یو درې شعر دی وای فختو می مرده د پښتو دیوان فزړه کې ساتم پختو می مرده د پختو دیوان پزړه کې ساتم اسلام مهر نه ده د خدای قران فزړه کې ساتم او زه په محفل کې غلې غلې لکه غل ورګورم زه په محفل کې غلې غلې لکه غل ورګورم نامې نه اخلم خپل جانان فزړه کې ساتم او د جمع شپه تنهایی او په شلق باران وې او بکر صاحب دې تر رالی وي وې د جمع شپه تنهایی او په شلق باران وې زاو جانان غاړه غټي ارمان پزړه کې ساتم ډیر ښه او دا یو نظم دی زما پختون باندې نامه تر هغه پورې کړی زما پختون باندې نامه تر هغه پورې کړی خپل تور مخ ته نامه د موتبر پورې کړی پمون د وینو سیلابونه هر سبا راولي پمون د وینو سیلابونه هر سبا راولي او ځان له پارکونه او بنگلې خپل رانه راولي ډیر ښه او زمون په مخ له پلاس کې به منور کوي زمون په مخ له پلاس کې به منور کوي د خپل تور مخ زی پلاس کې چې ګلان ور کوي ډیر ښه دی ډیر ښه دی او دلته د پیغلو سرون لو فټې والوته دلته د پیغلو سرون لو فټې والوته او هلته چا په خوشاله کې پټاقه والوته ډیر ښه دی ډیر ښه زبردست او پښتنې میندې بټول عمر جړاګانی کوي پښتنې میندې بټول عمر جړاګانی کوي او تور مخ پنجابیان خنداګانی کوي ډیر ښه دی ډیر ښه او ربا د دې ظلم حساب به خامخا غواړم ربا زره دی ربا د دې ظلم حساب به خامخا غواړم زه د پښتون بچی له علم اورنا غواړم او ربا سیالي له سود علم خاوندان غواړم ربا سیالي له سود علم خاوندان غواړم زه د بابا د قافلی او څو ځوانان غواړم ډیر ښه دی ډیر ښه او سیاله پښتون وطن ته امن او امان غواړم سیاله پښتون وطن ته امن او امان غواړم کنه پدې خوره او بیل پښتونستان غواړم ډیر ښه زبردست قاسم جان سیال قاسم جان سیال ک د خپل مرکره غونډو ک د دیمینوال سره یو څو کې ته شریکی کې بیا به دا غونډه اجازه تلو نو تاسو به ډیر مننه وي جی بالکل نه دا خار د اسلام دی نه پدې اسلام آباد دی نه دا خار د اسلام دی نه پدې اسلام آباد دی پښتانه به قتلېږي بے مزی اسلام آباد دے او د ظالم نه تپوس نشتا د جابر حکمرانی دا د ظالم نه تپوس نشتا د جابر حکمرانی دا بس چې تب کې قتلېږي فرشتي اسلام آباد دے ډیر ښه دی ډیر او یو کتاب لدا د ستاسو یادونو ماجګر د پېټ پوه ساتت دی ریاض احمد حیران سپټ ډاله یو کم چې نوی ژوند په نوم باندې هسپتال دخ کړی دی وای د نوی ژوند خوګو یارانو له احساس پکار دی د نوی ژوند خوګو یارانو له احساس پکار دی او نشو تباکل نور مو بس دی دا اواز پکار دی او د وطن رنج د ختمولې اراده مو زړه کې د وطن رنج د ختمولې اراده مو زړه کې زمون مرام له حیران غون دی غاس پکار دی ډیر ښه سلام زبردست ګرانو کتونکو مینوالو قدرمنو د قاسم جان سیال زمون خبرونه سرت رسید روان پروګرام پورې استاسو نه اجازه غواړو د الله فامان